فمن لم يعمل بسنتي
falaysa minni. Amma ba'd. Ta'ala Allahu zil qayyum mudana. Ta'ala Allahu zil qayyum. بیا باغی وعدہ کئی
د دې دوه پیغمبرانو علیهم السلام نه بغیر چې څونه پیغمبران علیهم السلام په دنیا کې تیر شوي دي نو ټولو پیغمبرانو ودونه کړي دي او دا د سرور کونین سردار دو جهان عقائد دو جهان زینت کون و مکان حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک طریقہ دنی وجنا چار کل ادا د پیغمبرانو علیہ السلام طریقہ دا دو مسلمانانو نکاح عبادت دے نونن جستاسو پا دیکلی کی دا کم قدم کی خود لیشو پا خادی کی دا میلاد دا مولود شریف نو دا دیر مبارک قدم دے او دیر خسوچ دے انشاءاللہ لزیز دا دے سمرہ بڑے رضیات خیلی مسلمانانو وعد عبادت دے نکاح عبادت دے نو ڈمتو پکے ندے کول پکا نکاح عبادت دے نو اللہ پکے خفا کول ندے پکا گمراہی ندہ پکا پدی باندے اللہ دیر زیاد خفا کی گی چسوک دواد پا موقع باندے گمراہی کئی اور ڈمتو کئی د دوار جهانونو بادشاہ او سردار سردار دو جهان عقائد دو جهان فرمایي سفر باي د دوار جهانو سردار جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي لا يجتمع امتي على الضلاله پام کو غور زما امتیان با چرتم په گمراه ناراجبتیږي دم کو بنا کوي فإن اجتمعت كزما امتیان په گمراه راجمشو فهم بريئون مني وانا بريء منهم سرور کونین فرمائی دغا امتیان زمان ویزارا و زددین ویزار ایمان در روی تبایی در خدا دیتا شمون در مراحل در بردوب لو سر ددوار جهان سردار سرور کونین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی بعثت لقتل الخنازیر ولکسر المزامیر اللہ دنیا تبید پر رالے گرے ما چه خنزیران قتل کما او دا ڈمتو تمام یعنی چوری چوری کما که دا پارا کارا مسلمان بیانن سپل کور پلا اجرا پلا دیرا دا ڈمتو بنا پاک کارا سڑے مسلمانی او کارون دا غیان کئی مزانا کئی سڑے مسلمان یو زان تا مومن وی او دا غپ کور باندے دا ڈنتو او دا فحاشیت او دا عریانیت جنڈا والا نہیں کنا نو دا سی مسلمانی نظر کئی دا اسنا اللہ دا توبہ و باسی کہ دنیا خروان دا او نن دے کسابا دے
زما د الله مخ ته ورتلل دي اشاب الصغير وافنى الكبير كر الغداة ومر العشي واړلاړل بوډاګان شو بوډاګان فنا شو شپې تېرېږي او سبا بیا بیا راځي عمر ختم شي سړی توبې ته تیار نه شي د خدای بنده نن نه الله سره وعده وکړه او رښتونې توبه وباسه چې زه به پاکه زندګي تېروم او خپل کور او خپله دېره به د ډمتوب نه پاکوم او خالي وم دا څنګه مسلمان چې کارونه د هغه یار کړي دا څنګه مسلمان چې کارونه د هغه یار کړي کر کړي دا زغو او بیا کې تمه د ګوزار کې کارونه ډېر وران کې گناہ کبیرہ کے بغاوت کے سرکشی کے اور بیا وے چ رب العالمین دیر مہربان دے من با بخی کسے دا باغیانو او دا سرکش خلقو سرا دا علن اعلان جرم کون کی او گناہ کون کی سرا بولے دا رحم معاملہ اللہ نتی نو دا دے وجنا کوشش ہو کئی چی پا وعدا کی او دا سے قدم کی خود لیشی نو دا چی سو خخ لگ بی اللہ تا خخ لگ بی وعدای با دا سے قدم بی خدا دے من بطولو تا توفیق را دی دا دے وجنا نو وعدا کی با یو دم تو بنکو نن نباد با ده خدای پاک سره من دا پا خواده کو چه خدای ادم توب بنا او دویم دا خبره دا چه واده من کو نو کوشش بکو چه نیکا بیبی دا نیکی بیبی سره با نکاح کو چه بیبی نیکا بی او چې نور ورکو نو د دې خبرې عزم او اراده به کوو چې زه به نیک سړي ته خپله نور ورکوم زما دا خبرې ښه په غور واورئ یوازې دا خبره نه ده چې موږ وایو چې ښځه نیکه په کار ده او ښځه نیکه په کار ده او ښځه نه سړی هم نیک په کار ده دواړه نیکان په کار دي د دواړو جهانونو سردار سردار دو جهان فرمای مبارک سو فرمای و اذا خطب الیکم من ترضون دینه و خلقه فزوجوه الا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض سرور كونين فرماي ستانور كينا ستاخور كينا چاد نكاح بيغام راوليبو او تاتا پتاو لگيدا چدا سڑے دندار دے دقی تقوا دا دکی در رب العالمین نیرنا دے فاسق و فاجر ندے دے در رسول اللہ مبارک دا مبارک سنت متبع دے او دا اخلاق اخلاق محمد دی نصر و رکونین فرمائی تخبل نور او خبل خورکے دل کسل اپنی کاور کام دروازه جهان سردار مبارک فرمای کدا غنیک سړی کدا خپل نور ورنکړا او په مالدار او په فاسق او فاجر پسې دی وګرځاولا هغه ته پته ماشوي نو سرور کونین فرمای پس مکه کې باندې یا فتنه پیدا شي او ډېر وی فساد په مخ د ځمکې خور شي
د زناډې نه جوړې شي الله دې زمونږ ټول مدد وکړي آمين الله دې مونږ ټول باندې مسلمانانو خپل یو او خپل محبت او د نبی عليه السلام مبارک محبت دې الله په مونږ ټول باندې غالب کړي د دې وجنا شاہ شجاع کرمانی رحمت اللہ علیہ آغای پجمعات کی گرزی را گرزی شاہ شجاع کرمانی رحمت اللہ علیہ مبارک دیر میں سڑے تیر شوئے آغاو قتل چی جمعات تا یو ظلمے رانا نور او هغه ظلمه رانا نواتو سره رب العالمین تا ودریدو منزیو کو و شا شجاع کرمانی رحمت اللہ علیه چه ورکا گوری نو دا غریبه بنا خیبونی شویدی دا دینا مخی دا کرمان بادشاہ راغی او شا شجاع کرمانی سبتوی چه حضرت ستا د نور سره نکاح کول غواړم دا غي وجدادا چې ستا وینه صفا ده ستا په خټه کې حلال پراته دي ستا د بیبي وینه صفا ده او ستا د نور وینه صفا ده نو زه ستا د نور سره نکاح کول غواړم د دنیا گورنران بادشاهان ار سڑے راکے ہو زنے کا دیدی کا والوار شاہ شجاع کرمانی رحمت اللہ علیہ و قوی ہوئی ہو غری و رضی صبر نو دا غزل میں جو مات کرانا نو تو جنون نفارق شو شاہ شجاع کرمانی سے بے خواہ کرا لے ورطوی زلمی وعدہ دے کڑے دے اور طوی سیب زخو غریب با او جنن دچا سوک پا سعودی کی نئی او پا سپین کی نئی او پا امریکہ کی نئی او پا پاکستان کی خکاروبار نئی او خدوکاری نئی دنیا سوک بورتا دور الخور نوار کئی پا خدای خودم دا اعتماد نشتا یقین مو نشتا بروسہ مو نشتا شاہ شجاع کرمانی رحمت اللہ علیہ ورطوی وی تغاریبی وی آو تغاریبی وی خواہ بس فورا شاہ شجاع کرمانی رحمت اللہ علیہ دا نکاح خود بوی او کمالور چکنا بادشاہ مختلا نو آگے او داس زلمی لوات را چید آگا دا سورا مصرا روپے ورکا باقی گزارا کرو داولیا و حق اشانی بس نشپینا نا ویرا غلا کور دا پخوادا ہون دا اندوانو چی کم رسمون دے دا یهودیانو کم رسمون من کو دا سکان دا خسی پیسی نوی پالان کو چت کا و خلاس کا جنجون دیو کیمری دیو دا خسی پیسی دانو نا ویرا غلا کور دا ظلمے مرا غے بیگا نا ویچی دا سی مخا مخو قتل دا یو منگے پروت دے وغی باندے و سڑا ٹکڑا روٹھائی پڑتا دا نا وی تپوس کئی وی خاون دا مخا مقصدی آ ظلمے ورتوی بی بی پما باندے دا غریبے انتہا دا د سور دونا می د دې روپۍ نه خوراک کړی دی او د سبا او بلې ورځې د پاره مې ساتلې ده د شاه شجاع کرمانی رحمت الله علیه نور مبارک ورته وایي وایي زه خو بیا تا سره وخت نه تېروم تقوا دې ته وایي ستا د خدای نه یاره دې ته وایي نیکه بیبي دې ته وایي
خاون ورتوی زلمی ورتوی چه ما تا پتاوا چه زما غندک یو غریب کس سرا چه دا غریبه را بانده نخی دولشی وی دی سوک یو خزا سنگ وقتی را ولشی بس دا پلان نمرا ورشو لیکن ناوی جواب ورکی دا شاہ شجاعی کرمانی رحمت اللہ علیہ جواب ورکی وی واخاون دو ورا زبادی باندی نو ایما چی تاسر دولت نشتا تاسر نبر میڈو نو سوفی نشتا تاسر سون نشتا و تاکر روڑی نشتا لیکن زخو پدی و جباند خفا شما چی زما بابا جان خما سر داوا دا کڑیوا چی بچی استان کا بد یو دا سزلمی سر کوما استان کا بد یو دا سزلمی سر کوما چی دا خزلمی پا خودے باند اعتماد بی او پا رب العالمین باندی یقین او بروسوی لیکن خاوند ما تخوص پتا و لگیدا چستا پا رب العالمین باند اعتماد او یقین نشتا زکا خودے دا دا سورا ضرورتی دا سبا دا پارم پریخدا یا خاوند استا او زماو دا دیکول کائناتو دیر خالا دے دیر خمولا دے خلق سبع سماوات طباقا دا وعلى اسمان يود بند پاس چتدر ولدي دلوي فاور مالك دي دلوي قدرت مالك دي چه پرونه تا تا ما تا روتي را کڑے دا نن را کڑے دا نو سبام دا خدے دے یا خاوند دا دن روتي سبا تا مپرے دا اللہ دے زبان تورنو کی داسی بی بیا دے زبان تورنو تا قدر چاہا کی تقوی اگا کی دا اللہ نا ڈر وی اگا کی دا اللہ نا یری مسلمانانو چی خاون اوکم دا خدای نا یری او خزم دا خدای نا یری او پاکا زندگی خزا خاون دی رئی نو بچی بیم پاکا دی یقینو کہ پدا کور کے بیا جن نہ جنت نہ جنت نہ بدل نہیں دی دس خوشال زندگی بتے رہے و افسوس دا دے کہ من دس سے مال تک دور او جیداد تے دور دا صرف حسن تک دور او دا صرف نسب تک دور او مالدارے تے دور او خدا کی دینداری نے دور نڈیر بے نقصان تدوار جهاد سردار مبارک فرمائی تن کا حل مرعا تل اربعی خلق سرور و جن نکاح کئی لی مالها یو ددی وجن چدا خزا مالدار را یرا دیر لی مال و سر را یو زرانا زمان کا خبلا و امان تلگیا و ویرا زما د انګور سره دونه سامان راغلی دی چې دواړه کوټې داسې ډکې دي چې سب جهادونه بندې ښکاري مال سټی خو څو ورځې بعد به بیا راځي چې کوتر مولي صاحب تعویز کوه کار خراب دی کور ران دی نو زه به وایم چې د تعویز سره دې خدای ورکړه د الله نه ویرېږي بس نورې خبرې اسې ولی حسبها یاد دی وجنا چه دا خزا دلوی نصب مالک دا دلوی خاندان دی زور سرزکا نکاح دو ولی جمالها یاد دی وجنا چه دا دلوی جمال خاوند دا ولی دینها یاد دی وجنا چه دا دیندار دا نبی علیہ السلام فرمائی فاظفر بذات الدین دلوار جهانی سردار مبارک فرمائی خزا کی دینداری فرمائی دینداری ټول جون کې به خوشاله او دا تجربه شوې خبره ده او یاد ولرئ مسلمانانو چې چا لور په مالدار کور کې ورکړې ده او د مال په تمه ورکړې ده
دغه نور بیا په هغه کور کې د وینځم حیثیت دی خلک ورته د وینځې په شکل باندې بیا ګوري نه په ښځه کې یوازې دینداري مه ګوره یوازې په ښځه کې مال مه ګوره جمال پکې مه ګوره نسب پکې مه ګوره ښځه کې دینداري مه ګوره که یوه ښځه ده چې هغه مال هم شته جمال هم شته نسب هم شته او دینداري هم شته بیا نور علی بیا خو ډېره زیاته ښه خبره خدای د زموږ کورونو ته دینداري بیا حیران او سړی هم دیندار په کار دی هلک هم دیندار په کار د دواړو جهانو سردار سرور کونه جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم مبارک فرمائی من تزوج کریمته من فاسق ينزل عليه الف الف لعنت سرور کونان فرمائی چاچم خپل نور یو فاسق سړی ته په نکاح باندې ورکړه د هغه د خدای نه یره نشته دیندار نه دی نو رب العالمین با په دغه پلار باندې په زرګونو زرګونو لعنتونه به پرې راولېږي ولا یسعد عمله الی السما د دغه پلار یو نیک عمل به مسمان ته نه خیږي ولا یقبل له صرفا ولا عدلا د دغې پلار به نه خدای فرض مونځ قبلی او نه به نفل خدای قبلی دا ته وایي یو څه بیا خدای نه او بیا د دواړو جهانو سردار نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي ایوما امرأة رضیا بنکاح فاسق کما یو ښځه چې په دنیا کې په دې خوشاله شوه چې زما نکاح دی خیر دی که د خدای نه باغي و چې مالداری و چې ګیرې نه وي و چې ښه پیسې ورسره یو رنګ دنګې برابري دا په دې باندې راضي شوه او خوشحاله شوه او په خاوند کې دا دینداري نه ګوري نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي سرور کونان فرمائی و اقامت من قبرها دا خدا بدخل القبر نداس را پاسی مکتوب بین عینیها چه دا دا دوار استرگو پدا منس کی پدی تندی بلی کلی شوی آئیست من رحمت اللہ دا بدبخت دا خدای دا رحمتنا محروم دا رجع خراب دا دا حضور لگی اول نشن دو دا دی وجنا دیر دوی خبر دا چه دا وعده دا پارا د واده زلمی هم نیک په کار دی چې دی سودخور دی دی رشوتخور دی دی قاتل دی دی جوانګر دی دی زناکار دی دی مردارخور او حرامخور دی خفه کېږی مه نن سبا ما ته اکثر ملګري راشي او وایي یار مولي صاحب مونږه غوټۍ کړې ده او ډېر کلک شي دور کړی اخوا دې فور سره بیا چا تا ویلې هم نشي چې انا کستا کاروبار څه دی کوي خپه کی د چا د روټې خوړلو قسم په خدای دې نشه نشته چې
د چا په درستخان باندې ځکه چې د حلال او د حرام تمیز نشته د روا او د ناروا او د حق او د باطل تمیز د سره نشته زه په دې خپلو تقریرونو کې وایم بس د بعضې بدبخت نه چې تپوس وکې چې زامن دې څو دي درته به وایي یا دوه یا څلور یا درې ښه سنچل دی څه کاروبار شته پولیس خخنا او کاریانی دی خس تنخواه ډیر نه کنه خدا کنه او مولی صاحب خ ډیر تنخواه خو نورم په د خدای فضل دی نورم په د خدای فضل دی تاسو هغه فضل پیژنئ نورم په د خدای فضل دی رشوت خوار دغه د رشوت پیسې راوالي دا بدبخته یا پدی باندې کور جوړ کی او په کور باندې تور یا شینګېړ لګای او داغه د پاسه بیا ونی کی وای هازا من فضل ربی هازا من فضل ربی دا په ما باندې د رب العالمین دې رب یې مهرباني دا چې په کور می جوړ کا مزیدار ګړ می لګول زو یت د کوبر په مولې سپ په سرا شلا چې زیندر لولې کما د خدای بدبختا جهاد من قهر ربي هاذا من قهر ربي د خدای بدبختا دا خو پتا باندې د رب العالمین قهر دې بغلا دې پیدا کړه په جواره دې پیدا کړه پسود دے پیدا کرا پرشوت دے پیدا کرا او بیارا غلی کور دے جوڑ کر او دا کور دا پاس لکی جہادا من فضل ربی نپ خودے قسم دا دا خودے فضل ندے پا ایمانی وایا دا دا خودے فضل دے کد خودے قہر دے جواب را کئی چکم سڑے حرام خوری خور مور ولی دوارو جهانو سردار مبارک اقایدو جهان زینت کونو مکان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی چی جا پلس درحم باندیو کپڑا غستدار او هغه کپڑے نه ځان لا چې کوم دې نو جامې جوړ کړې خو په دې نس درهم کې یو درهم حرام دې سرور کونان فرمایي کده ټول عمر په دې باندې مونږ نه کوي یو مونږ کوم خدای تقبل لږه څنګه نوکر ته خوشالي د پلان کې زوی راوکه شو ځلمه خوشاله شو چې نه کوي کیا نو کوي څنګه نه د بازار مچ کولې شو او په بازار کې د سمې بډې ونه لې شو اتل د حرام نه سمې بډې نو رونو د حرام ما د رشوت د سود د رب العالمین قهر په مسلمانانو قهر حلال بخیٹا کے واجب حلال قسم دے ہر دعا بد خدای قبلے نرا دیا پا دیدی مانی مشفت را پاسا اوچی بخیٹا کے دے حلال او لگ دے خدای نویرے گا او دلند شپو دوگدو شپو پرواہ مکوا دلند شپو او دوگدو شپو پرواہ مکوا او د یخنه یو د ګرمۍ پروا مکوا او د سکړی کېدو پروا مکوا او په دې نه مانی مشفه کې بیا را پاسه کوچی د خېټه دی صفاوی رب العالمین ته ودرېګا منذ کا تهجد کو بیا د سنت سونی سو ځان د رب العالمین غلام او مرایې صاحب او که زنانه وی ځان د رب العالمین وینځه او مری
او بیا د دعا کې قسم بالله د نبی مسلمان دلا بسوس کے سوزے پکار رہا دکھونا دلا بسوس کے سوزے پکار رہا دکھونا دعائی نیم شبس دفع ست بلا دکھونا ودانی منی مشبک را پاسا او رب العالمین تا ودے گا رب العالمین نو پارا قسم په خدای دې چې شرعي کومې دعاګانې ته غواړې خدای به دې د دنیا او د آخرت ټولې مسلې حل کړي ټول مشکلات به دې خدای ختم کړي په چا سره دا محبت شته یاره ټوله شپه مې خوب وکړله خو راپاڅېدلم پکار دي د خدای د یارې نه په خېټه ورنه د حلال او مسلمانانو د کول په کار دی او د حرام نه بالکل خالی کول په کار دی ان شاء الله عزیز کامیاب به او خوشاله به خدای دې مونږ ټول د حرام نه وساتي خدای پاک دې مونږ ټول د بد اعمال نه وساتي د دې وجه مسلمانانو د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مبارک دور دی بس دا خبره کوم بیا خپل تقریر ختمو تقریر کولای مې نشم استاد مینا استاد محبت ما ته معلوم دی او زما په مقبرو کې تقریرونه او شپې تقریرونه دا ستاسو ته معلوم دي نو تکلیف دی را قاری صاحب په مونږ ډېر ګران دی تاسو مولوی صاحب دی په مونږ ډېر ګران دی د دیو جن تاسو په مونږ ګران دی استاد خو تراو خدای زمونږ دا خبره صرف د خپل رضا لپاره او تاسو مونږ ټول له خدای پاک شریک په عمل نصیب مسلمانانو د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مبارک زمانہ دا دور دی حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مبارک د شپې گشت کوي د شپې گشت کوي یو دې دې او یو ورسره اسلم سید غلام دی روان دی د ملک او د وطن خلیفہ دی بادشاہ وخت دی او صرف یو غلام او سره دی او سره دی غاړه ته پرته ده قسم په خدای دی مخ کې رسول الله علی نشتا گارد نشتا پولیس نشتا ځان له ځان روان دی وجه صدا مسلمانانو د چا نه ولې دیریږي وجه دا ده چې د هغه په خېټه کې حلال پراته دي عمر فاروق صاحب د عدل او د انصاف وخت یې ری نو د چا نه نه یریږي صرف د خدای نه یریږي او زمونږ وزیران او زمونږ ناظمان صاحبان خدای دې وبخښه هغه چې نن سبا روانې که نه زمونږ وزیر صاحب کې روانې نو څوارلس لارۍ کې رست وي او څوارلس کې مخکې او دے د دې باوجود هم په دې موټر کې او په دې جیب کې بیا را فکرې شوې دا سیری دي چې سوب می برابر دا وایي چې دا بوله خو دا خو دا حرام خو لیکن عمر فاروق صاحب رضی الله تعالی عنہ مبارک یواز او صرف اسلم غلام صاحب ور سره دی روان دي د شپې گشت کوي سبا ته بالکل نږدې نږدې وخت دی سبا سبا کې دو والا دے عمر فاروق صاحب رضی اللہ تعالی عنہ مبارک آغا د یو کور په خوا کې تیری دی داس د یو کور کې خبرې شوې د غفور نه आवाज راغی مور نور تلاګیا دا مور نور تلا گیا دا ورطوئی بچی پاسا او دا او خمولا شا کباتے ڈک شوخ خبنا او کچر تا باتے ڈک نشون یو منگے او بپتی وروارا پیسے نہیں ہوئی کنا
نن پاکستان کې درې قسمه پای خرڅېږي درې قسمه په دې خلکو د خدای نه یره نشته که نه دا نه و چې نن دی که سبا دی د الله مخې ته به وردم خدای نه یره نشته کله ډېر زیات نریالی نو بیا یې قیمت کم دی که لږ ټینګالی نو بیا یې قیمت لږ ډېر دی او که سوچه پیالې نو ګورې قیمت بیا ډېر سوا دی دا خلک د خدای نه یېږي چې دا مالدار خواړه او سار چې ګورې سار نو هغه منګې به یې په سر کړی او هوټل ته به یې پی روان کړي قسم په خدای دی یو مونځ نه کوي بېلما سره یو مونځ نو لورې ورته جواب ورکوي لور ورته وایي وا مورې څنګه په پیو کې اوبه واچوما د دواړو جهانونو بادشاه او سردار سرور کوله جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمائی چی من خش فلیس من اللہ چاچ ملاوٹو کو چاچ پپیو کی گڑلو کو چاچ پشہدو کی گڑلو کو چاچ پسوچا وڑو کی گڑلو کو چاچ پگوڑا کی گڑلو کو سرور کونین فرمائی دا دمنن دے دویم دا یمور واورا امیر المومنین دا دی ملک و دا وطن بادشاہ و خلیفہ اعلان کرے کچا پپیو کی اوبو آچولی دا دا سزا بورتا ملاوی یمور سنگا پپیو کی اوبو آچو ما لیکن مور نصبری دا زگا نصبری دا چپ مور باندی دا پاکستان ہوا لگی دلیوان مور تا جواب ورکی یا گوری دا خطور تیار دا نا امیر المومنین شتا او نا دا امیر المومنین سید شتا شاب بچیا پپیو کی حبوا جوا لیکن یادو نرائی پنور باندی دا مدینی منور حوا لگی دلیوا لور تو یا موری کامیر المومنین نشتا او دا امیر المومنین سیڑی نشتا نو دا دا امیر المومنین او زما استا او دا دے طول کائناتو یو خالق دے یو مالک دے یو رب العالمین دے دا سی خدے دے لا تأخذو سنتو ولا نوم پا دا خدے خون خوب را دی نپی پرکاری را دی نپی فریشانی را دی نپی غفلت را دی یا موری کامیر المومنین او سیڑی نشتا نو دا رب العالمین خو منتا گوری سنگا پپیو کیو بوا جو سبحان اللہ دیتا تقوی ویسا دیتا نیک بی بی ویسا اللہ دے دا سی بچی زمان کو کورون کی فیدا را زمون کورونو ته د الله داسې بیبیانې راوړه چې خاوند نافرماني کوي او ښځه ورته وایي چې نه دا حرام راته مه راوړه یا ښځه نافرماني کوي او خاوند نیکي ورته وایي چې نه ورته داسې منع الله بدوي امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه مبارک دا خبرې واورېدې او پاغا دیوال باندی یو کشو نخی پی باندی یو کرا لارو چه لارو سنگر آنخو بچی را جمع کرو و توی بچو وادا کوئی کنا نو یو دوی عاصب سے ہو اور توی بابا جان دخو وادا کو صفا خبر ہے تدی زلمو پشان دو دورہ دے بابا دے دنیا اورانی کئی او چپلار اٹھوئے وعدے کئی نو بس سر مفقد دے دے راستا نا نا دا سنے دا دیکھ اس شرم پکار دے فورا مرکو آیا زب میں شوے ممال وعدہ ہوکا پس انا چاہتے چاہ وس نکل گیا اس آلے پدڑا پلار ہو گیا نو
وی زواده کوم جی وی ډیر ساده بچیا یو زنانه ولی گلا یو کسی ولی گا چلار شه او فلان کی زی که کور ده او داغی معلوماتو کئی انتا یو جنه دا چو ور پریشوی دا کنا چه تپوسو شو اینه دا ور پریشوی وی خبر تا ہوائے چه دا دی ملک و دا وطن امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زیم جانشی تقریبا یو پیندلنا سورت مخکی ورطب بار بار ملار الحمدللہ صلاة السلام خدای استاسو دون بار دیر روی مزار مسلمان خدای استاسو دمنگا دمکی مکرمی و دمدینی منوری فزاگانی رناگانی قواگانی نسیب او دی وقت دا دعا کوی الله د حرمین شریفین په حفاظت وکړي آمین نو ورته ویل چې بالکل امیر المؤمنین زوی دی ورته مسلمانانو دغه نیکه جینې دغه نیکه بیبی دغه نیکه جینې عمر فاروق صاحب رضی الله تعالی عنه خپل زوی را وکړه په نکاح کړه مسلمانانو پلار نیک دے وینے صفا دا زکا چدا امیر المؤمنین بچے دے لر نیکا دا پاغ باندے دا اللہ یرا غالب دا نو یا دولا رئی اللہ تعالی دا دی پا اولاد کی او دا دی پا نسل کی رب العالمین شو پیدا کی رب العالمین دا عمر ابن عبدالعزیز رحمت الله علیه وندکی یو عادل او منصف خلیفه وحده آقا عمر ابن عبدالعزیز رحمت الله علیه چه دا عدل و دا انصاف وخی تیر کر دا اللہ ندیل وخی تیر کر دا احتیاط و خطیر کر دو مسلمانان چو وفات شو او جنازه وشوا نو پا قبر باندی دفن کیگی او چه دفن سنگا وشو نو دبرانا یو پرچه را دی را گزار شو دبرانا دفزان را با او پا اغا پرچه باندی لکلی شویو چه بسم الله الرحمن الرحیم او ورپسی دالی کلی شویو چی عمر ابن عبدالعزیز من دا جهنم دور نبر کرد خدای پاک دا سیو بنده پاک بنده دا دی پکور کی پیدا کرد مسلمانانو چی دا نکاح پا دوران کی ظلمه دا خدای نیری دون کی او دا غا ناوی دا خدای نیری دون کی یا دلر مسلمانانو دا دی انجام دیر خیی جن با دی دا خوش آلی رب دی باغ باغی قسم دی کور با در باندی بلا تشبیح جنت بی خوش آل بی او چی کور تا بد عمل خزر آغلا کور تا بد اخلاق خزر آغلا کور تا جبانور خزر آغلا نو یا دلر او تا دا تمیس کردی ندی چی اگا دا خاول حق دا پیجنی خاون حق نه پیجنی او سخو خاون مخلاق محمدی نه پیجنی سخو اغم بدا ملده دا بار نراش اغم شریعت نه پیجنی نو بس چه اغا دا بار نراش نو خاونم خدا دا و بخ اغز مره دا بریت نه نیوله اینو اغز مره دا بریت نه نیوله خو چه خزم بد اخلاق دا چه سنگ دیرا مخامخ شنو خزم مرچکه خوره لیکن بس قصه خراب پی بیا پخپل بیا و ګل حسن پلاجی سلاو کار خراب خدای پاک دې تاسو د نوکر ورونو ته نیکان بیبیانې راولي او الله دې زموږ بچي زلمي دې الله نیکان کی او دا خادی دې خدای پاک مبارک کړي او الله پاک
دا خادی دی اللہ مبارک کی او اللہ پاک دی عزت مند کی او ټول دې خدای پاک خوشاله کی دا ټول دې خدای خوشاله کی ستاسو دا نفس سره خدای پاک خپل دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم وصلى الله تعالى